د لوی پکتیا قومي مشران ما سره په خبرونه کې میلمانه دي. تشریح راته وکړي چې د جرګې پروسه څه رقم یو پروسه ده. یو چې دی هغه رواج دی. رواج داسې دی چې د دوو نفرو ترمنځ جوړجاړی وشي. د لهکر دغه مقام یا دندې څه ده؟ داسې لهکرې مو کړی دي چې هغه حکومت عسکرو ته ضرورت نه و. غټ غټ جګړه ماران راغلي پوس. جګړه ماران نه. جرګه ماران. دغه سي درته ولومه ته به ایران شي دا څنګه وایي؟ سپوږمۍ نن شپه اته بجې.